په سیمه کې له ګواښونو سره ګټورې مبارزې ته د افغان ولسمشر لخوا د پاکستان رابلل. جناب صدر اعظم، ما میتانیم که مردم خود را اعتماد بدیم که دولت های دیدگاه روشن برای آینده دارند و قربانی کوته نظری های گذشته نمیشه. د بریکن دام لاتر لا پایتر سیدو روس ته افغانستان کې د پاتې کېدو په اړه د ناتو غوښتنه. زما توقع دا ده چې موږ به پریکړه وکړو سو په افغانستان کې د غراز حضور ولرو. او د بریکنا شرکت د پور وړو افشا کېدل. بسم الله الرحمن الرحیم. ګران لیدونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن سه شنبه د روان مریض کال د غوی دویشتمه چې د 2015 میلادي کال د مې له 12مې سره سمون خوري. پام راګرځوم د دې مهال بشپړ خبرونو ته. زه زمریاله یاباسینیم. ولسمشر محمد اشرف غنی وایي د سیمې په هیوادونو کې ثبات، اقتصادي وده او پرمختګ تر هغو نشي راتلی چې د ګواښونو د مخنیوي لپاره ګډ نظر او تفاهم نوي رامنځته شوی. ولسمشر چې په کابل کې د پاکستان له لومړي وزیر سره یوه ګډه خبري غونډه درلوده، خبرو کې وویل چې کابل غواړي د ګډو خطرونو پر وړاندې مقابلې ته ودرېږي او په دې لار کې له پاکستان هم ورته غوښتنه لري. بلخوا نواز شریف وایي چې د افغانستان دښمن د پاکستان دوست نشي کېدی. ولسمشر غنی وایي بې وزلي د سیمې د هیوادونو اصلي دښمن دی او څو پورې چې د دغې پدیدې په وړاندې څرګند اقدام ونشي ثبات نشي راتلی. دی وایي د سیمې په هیوادونو کې ثبات، اقتصادي وده او پرمختګ له دې سره غوټه دی چې ګډ نظر او تفاهم رامنځته شي. زموږ جنګ یوازې زموږ دپاره نه ده، منطقوي او بین‌المللي تروریزم دا جنګ یې په موږ تحمیل کړی او په تاسې هم تحمیل کړی. هغه مملکت چې له دې وضعیت نه له ټولو نه ډېرتر صدمه وړي پاکستان دی. ولسمشر غنی وایي چې د ګډو خطرونو په وړاندې باید ګډه مبارزه وشي او د افغانستان دښمن باید د پاکستان دښمن وبلل شي. دوی وویل په سختو شرایطو کې د دوست معیار دا دی چې د دوست تر څنګ ودرېږي. امید ماست و از مذاکراتی که داشتیم که ما به حیث دو دوست، به حیث دو دولت که باید شرایط ثبات در منطقه با وجود بیاریم، مقابل خطرات مشترک با وضاحت استاده شویم و اعلام کنیم که دشمنای افغانستان دشمنای پاکستان هستند و دشمنای پاکستان دشمنای افغانستان هستند. د پاکستان لومړی وزیر نواز شریف وایي له افغان مشرانو سره یې په بېلابېلو مسایلو خبرې کړي دي. دوی ویل د سیمې ثبات او امنیت د دواړو هیوادونو په ګټه دی او ټینګار یې وکړ چې د افغانستان دښمن د پاکستان دوست نشي کېدی. دا نشي کېدای چې د افغانستان دښمن د پاکستان دوست وي. موږ د افغانستان د سولې په بهیر باور لرو. پاکستان په دې برخه کې د هر ډول همکاریو ژمنه کوي. د پاکستان لومړي وزیر دغه راز وویل چې د دوران کرښې په دواړو غاړو کې د افغان او پاکستاني ځواکونو ګډ عملیات پلان شوي چې تراګر به په نښه کړي، خو په دې اړه یې ډېر معلومات ورنه کړل. په افغانستان کې د وسلوالو طالبانو پاڅونونه زموږ لپاره هم د اندېښنې وړ دي او په کلکه یې غندو. هر هغه عمل چې د افغانستان د امنیت د ګډوډولو لامل ګرځي موږ ته د منلو وړ نه دی. د پاکستان لومړی وزیر د سهشنبې په ورځ د یو جیکپوړي پاکستاني پلاوي په مشرۍ کابل ته راغی. له شریف سره دغه سفر کې د پاکستان د پوځ لوی درستیز راحل شریف، د ISI رئیس جنرال رضوان اختر او ځینې نور جیکپوړي چارواکي ملګرتیا کوي. د پاکستان لومړي وزیر ټینګار وکړ چې پاکستان غواړي د سولې پروسه د افغانانو په مشرۍ وي، خو له دغې پروسې سره یې د اسلام آباد د عملي همکاري په باب څه ونه ویل. مخکې له دې اسلام آباد ژمنه کړې وه چې د مارچ په میاشت کې به طالبان له افغان حکومت سره د سولې خبرو ته حاضر کړي، څه چې تر اوسه نه دي ترسره شوي. بل لور ته اجرایه ریاست د پاکستان د لومړي وزیر د ژمنو پر وړاندې محتاطانه خوشبیني ښیي. د دغه ریاست وایند وایي د پاکستان لومړي وزیر له اجرایي رئیس عبدالله عبدالله سره ژمنه کړې چې هیواد به یې له ترهګرو سره مبارزه شدیده کړي. دغه بنسټ وایي افغانستان له پاکستان سره کړې ژمنې ټولې عملي کړي، خو پاکستان داسې نه دي کړي.
نواز شریف او نور پاکستانی چارواکی د سپیدارمانی ترغیلی چهل اجرایی رئیس عبدالله عبدالله سره وګوري. دوی د تړلو دروازو تر شا په خپلو کې خبرې وکړې، خو اجرایی ریاست وایي چې د سولې پروسه له ترهګرو سره مبارزه او اقتصادي همکاري د دواړو لورو ترمنځ د بحث وړ مسایل وو. د پاکستان لومړی وزیر عبدالله ته ویلي چې هیواد یې له ترهګرو سره مبارزه چټکه کړې ده او په افغانستان که با هم د سولې د تامین لپاره همکاری وکړي. با توجه به سابقه که در روابط هر دو کشور وجود داره، به اعتمادی هایی که وجود داشته، طبیعتاً که ما با احتیاط به این قضیه برخورد میکنیم. اقداماتی را که ما لازم بود برای اعتماد سازی و برای مبارزه مشترک با تروریسم برداشتیم، گام های اساسی برداشته شده و امیدوار هستیم که طرف پاکستان هم گام های عملی در این راستا بردارن. شریف عبدالله ته بلنه ورکړی ده چې پاکستان ته سفر وکړي. عبدالله هم دا بلنه منلې ده او ټاکل شوی په راتلونکي کې پاکستان ته سفر وکړي. ناتو د پریکنده ملاتړ د ماموریت له پای ته رسېدو وروسته هم په افغانستان کې د حضور غوښتنه لري. د ناتو سرمنشي د دغه مطلب په څرګندولو سره ټینګار کوي چې ناتو د پریکنده ملاتړ د ماموریت د پای ته رسولو لپاره کره نیټه نه ده ټاکلې. نوموړي دغه راز ساته کړې چې ناتو د افغان امنیتي ځواکونو د ملاتړ لپاره غواړي د هغوی تر څنګ ودرېږي. د ناتو سرمنشي ینز ستولنبرګ په افغانستان کې د ناتو د تیرو 14 کلونو پوځي رول مهم او حیاتي وبله او وی ویل چې ناتو غواړي په افغانستان کې د پریکنده ملاتړ د ماموریت له پای ته رسېدو وروسته هم په افغانستان کې حضور ولري. دی وایي افغان ځواکونه ښه ځلیدلي، خو لا هم د ده په خبره دغه ځواکونه د ملاتړ دوام ته اړتیا لري. زما توقع داده چې موږ به پریکړه وکړو سو په افغانستان کې دغه راز حضور ولرو. حتی افغان ځواکونو ته د زده کړې سلا مشورې او تجهیز د ماموریت له پای ته رسېدو وروسته هم دی ټینګار کوي چې ناټو په افغانستان کې د پریکړه ملاتړ د پای ته رسولو لپاره مشخصه نیټه نه ده ټاکلې. موږ د ناټو د ماموریت د پای ته رسولو لپاره مشخصه نیټه نه ده ټاکلې چې څومره دغه ماموریت دوام وکړي. یوازې امریکا ویلي چې په 2016 میلادي کال کې به د پریکنده ملاتړ په ماموریت کې خپل حضور پای ته ورسوي. وروسته له هغې باید موږ پریکړه وکړو چې د پریکنده ملاتړ ماموریت څه وخت پای ته ورسوو. د ناټو سرمنشي وایي د ترکیې د انطالیا په ښار کې به د ناټو تړون د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په ناسته کې پریکړه وشي چې د ناټو د ماموریت له پای ته رسېدو وروسته څه وکړو. دا په داسې حال کې ده چې د 2015 کال په پیل سره افغانستان کې جګړو زور اخیستی. د افغانستان د ملي شورا غړي امنیتي وضعیت ته په کتو سره له ناټو او امریکا غواړي چې په خپلو تګلارو بیا کتنه وکړي. د اجرایه ریاست دویم مرستیال وایي که په زابل کې د نورو تښتول شویو کسانو د خلاصون لپاره خبرې اترې نتیجه ورنه کړي، حکومت به یو ځل بیا په دې برخه کې پوځي عملیات وکړي. محمد محقق که څه هم د 19 برمته شوی پر خلاصون خوښي ښیي، خو ټینګار کوي چې ښایي له تښتول شویو 13 کسانو نه درې یا څلور یې مړه شوي وي. محقق د قوم او ژبې په نومونو د خلکو نیونه په کلکه غندي. له شپږ اویا ورځو وروسته بالاخره په زابل کې له 13 تښتول شویو وګړو 19 یې بیرته خلاص شول. د اجرایي ریاست دوهم مرستیال وایي دغه کسان د داعش او طالبانو د یوې ګډې ډلې لخوا تښتول شوي وو چې د حکومت د هڅو او د زابل د ګاونډیو ولایتونو په منځګړیتوب سره آزاد شول. یک مذاکره طولانی بین موسفیدای غزنی و زابل و جاغوری و قندهار و جاهای مختلف هیئت ها رفتن و مذاکره کردن. در انجام اینا حاضر شدن که 19 تن از اینا را، ابتدا 21 تن گفته شده بود ولی بعد 19 تن اینا رها کردن. ښاغلی محقق زیاتوي چې ښایي له 13 تښتول شویو کسانو درې یا څلور تنه مړه شوي وي. احتمالا بین 6 تا 8 نفرشون زنده هستن، 8 نفرش احتمالا زنده باشه که 2 نفر از این 21 نفر دور دادن، 6 نفر دیگه هم قبلا نگه داشته بودن، 8 نفر، یعنی 8 نفرشون مانده. حکومت دو را پیش رو میگیرن، یا مذاکره میکنن از طریق چینل های حکومتی، از طریق سفیدا واسطه میشن، یا اینی که عمل نظامی میکنن دیگه اگر مذاکره بند شد.
خاغلی محقق ټینګار کوي چې د قوم ژبې او ملیت په نومونو د خلکو نیول او وژنه له هیڅ جنګي او غیر جنګي معیار سره برابر نه دی او هر څوک چې دا کار کوي د افغانستان د ټولو خلکو دښمنان دي. د ننګرهار د ملي امنیت رئیس منلی چې په ننګرهار کې د مشران جرګې د ورور په کور په ګډو عملیاتو کې یو شکمن سړی نیولی خو تر څېړنو وروسته نیول شوي سړي بیرته په خلاصون برلاسه شوی. په همدې حال کې آریانا نیوز داسې مکتوب ترلاسه کړی چې له مخې د مشران جرګې په رئیس فضل الهادي مسلم یار تور لګېدلی چې غوښتل یې د ځانمرګي بریدګر په واسطه د تیر میلادي کال د مارچ په میاشت کې کوم وخت چې ولسمشر اشرف غنی کاندید و د ننګرهار په بیسود ولسوالیو کې ووژل شي. عبدالعزیز کریمی په دې اړه رپورټ لري. مشرانو جرګې د ملي امنیت د ریاست چارواکې د ننګرهار سرپرست والی او امنیتي چارواکې دغه جرګې ته د رئیس او د هغه د کورنۍ د غړو په هکله د لګېدلو تورونو د سپیناوي لپاره استجواب کړل. آیا شما راضی به گرفتاری انتحاری از خانه برادر مسلمیار صاحب با خبر هستند و یا خیر و میگویند که چند ساعت درگیری به خاطر گرفتاریشان جریان داشته؟ امنیتی چارواکی دا منی چې د 02 ځانګړي قطعي ځواکونو د مسلم یار د ورور په کور ګډ پوځي عملیات کړی او له دغه کوره یو شکمن سړی نیولی دی. د ننګرهار د ملي امنیت رئیس وایي چې نیول شوی شکمن سړی له پوښتنو ګډوېګنو وروسته سپین پیژندل شوی او خوشې شوی دی. قطعه وخته چې دې کور ته ورغلله په دې کور کې چون دولتي منصوب دی او په عین حال کې وسایط او سلاح هم ورسره وه په احترام د مسلم یار صاحب دې کور ته داخل نسول. پس له یو ساعته داخل سو یو څوک له دې کوره ونیوه او له ځان سره یې بوتله. دوه ورځې بعد دا سړی بیرته موږ ته تسلیم که او ویې ویل چې هغه څوک چې زموږ هدف او تارګیټ و دا هم هغه سړی نه دی. د ملي امنیت ریاست مرستیال غونډې ته وویل چې دوی پخوا اعلامیه خپره کړې او د زیاتو ویلو لپاره څه نه لري. همداراز هغه مکتوب چې آریانا نیوز ترلاسه کړی ښکاروي چې ګواکې د مشرانو جرګې رئیس په تیر کال کې د قاري مفتي په نوم طالب قومندان سره په ګډه پلان درلود چې د ځانمرګي بریدګر په واسطه ولسمشر اشرف غني چې د انتخاباتي منډو ترلو په وخت په بهسود ولسوالۍ کې ترور کړي. د ننګرهار امنیه قومندان دغه مکتوب تاییدوي خو زیاتوي چې له څېړنو وروسته دا رپورټ هم ناسم راووت. ناگزیر هر اطلاع چې راځي د هغې د څېړلو دپاره موږ باید تکثیر کړو، ځینې خپل منابعو ته خبر ورکړو. خو د هغه مکتوب په ارتباط چې تیر کال په انتخاباتو کمپاینونو کې ګویا هلته عمله ترسره کیږي، هغه انتحاري عملې ترسره کیږي، په هغه مورد باندې موږ هیڅ نوه اسناد و دلایل نور پیدا نه کړه. د ننګرهار امنیتي چارواکي وایي چې د 02 قطعې چې امنیتي او استخباراتي دندې لري په ننګرهار کې په بهسودو کې د بلال په جومات کې د عملیاتو په ترڅ کې 15 ترهګر ونیول او هر یو په خپل جرم اعتراف وکړ. خو دوی وایي چې له دغه ډلې یو هم د مسلم یار د کورنۍ سره اړیکه نه درلوده. د سناتور حسیب الله کلیمزی په مشرۍ د قانون د ملاتړ په لپاره 15 کسیزه ملي پارلماني ډله جوړه شوه. د دغه پارلماني ګروپ موخه د پارلماني فرهنګ پیاوړي کول، اداري پلاوي ته مشوره ورکول، د مشرانو جرګې د کاري چارو د لا ښه والي لپاره جرګې مشوره ورکول او له اداري فساد سره مبارزه بلل شوې ده. بهرني خبرونه هم در وړاندې کیږي خو تر هغې مخکې لنډه دمه اخلو. د برېښنا شرکت د هغو دولتي بنسټونو نمونه افشا کړل چې برېښنا یې مصرف کړي خو بیلونه یې نه دي ادا کړي. د دغه شرکت مسؤولین وایي دغو دولتي بنسټونو افرادو د 93 کال بیلونه نه دي ادا کړي او که لس ورځو کې خپل پورونه پرې نه کړل نو لویه څارنوالۍ به دا مسله تعقیب کړي. بلخوا لوی څارنوالۍ هم برېښنا شرکت ته د دغې ستونزې د حل لپاره د همکاریو ډاډ ورکړ. نورعالی د اسلام حجاب په رپورټ کې.
برشنا شرکت وای په درینویام کال کې په افرادو یو اشاریه و میلیارد افغانۍ او اوسو دریاتیا میلیونه په دولتي ادارو پاتې دي. هغه لست چې د دغه شرکت لخوا خپور شوی په 1390 کال کې د کورنیو چارو وزارت 134 میلیونه افغانۍ، د عام روغتیا وزارت 95 میلیونه افغانۍ، د مخابراتي او معلوماتي ټکنالوژي وزارت 68 میلیونه افغانۍ، د اطلاعات او فرهنګ وزارت 12 میلیونه افغانۍ. دا یوازې پوروړي وزارتونه نه دي، بلکې لست کې نور لسګونه دولتي ادارې هم لیدل کیږي. یعنې دا روز یا آینده اگر اینا صرفی برق که پول بیت المال است تحویل نمیکنن، با جمع اینمی کمرهایتان، با اینمی جمع اینمی کمرهایتان پشت خانه از اینا میریم و میبینیم که کی است، کی است که پول صرفی برق نمیده و چرا نمیده، و شما هم شاهد باشین و ببینین که اینا کی هستن. لوی سارنوالی بیا د هغو کسانو او بنسټونو په وړاندې د بیړني اقدام ډاډ ورکوي چې تر اوسه یې خپل پورونه نه دي پرې کړي. پول بیت المال افغانستان هم یک اصطلاحی که است درد داره و مرگ نه، در گذشته ها تاریخی را هم ثابت کرده که هیچ کس نتانسته که پول دولت افغانستان با خود داشته باشه و یا مثلا نپردازه. د برېښنا شرکت وایي په 1390 کال کې بیا هم د 16 میلیارد افغانیو د راټولولو لپاره تاکل شوی هدف ترلاسه کړی، خو که د دغه شرکت د مسؤلینو په وینا که یې پورونه ورکړل شوي وای نو د برېښنا شبکه به نوره هم پراخه شوي وای. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې. یو امریکایي ډالر 950 افغانۍ 15 پوله، یو یورو 68 افغانۍ 50 پوله، یو انګلیسي پاونډ 99 افغانۍ 50 پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ، زر ایراني تومان 18 افغانۍ 50 پوله، او زر پاکستانی کلدار هم 1540 افغانۍ. سپورتي خبرونه هم په خبري ساعت کې را شامل وو، خو تر هغې مخکې کو به هم تاسو ته خره غلاست وایم. اوس هم پام وکړئ د پلازمېنې په ګډون د هېواد د یو شمېر نور ولایتونو د هوا حالاتو وړاندوینه چې د سانتي ګرید په کچه اټکل شوې ده. په تېرو څو ورځو کې په کابل او په یو شمېر نورو ولایتونو کې هوا لږ څه سړه وه او بارانونه هم واورېد، څرنګه چې اټکل شوې سبا ته به بیا په کابل کې آسمان شین وي. د تودوخې لوړه درجه 6 ټیټه هم 14 درجې، او د نورو ورځو په پرتله هوا توده شوې او هوا به هم معتدله وي. اوس هم هرات ولایت سبا ته به په هرات ولایت کې څرنګه چې اټکل شوې بیا به هم آسمان چې نیدي تودوخې لوړه درجه 1.15 درجې، او په هرات ولایت کې به بیا هم لکه د تېرو ورځو په شان معتدله او ګرمه هوا وي. ورسیږ مزار شریف ښار ته، سبا ته به په مزار شریف ښار کې څرنګه چې اټکل شوې آسمان شین نیدي تودوخې لوړه درجه 3.19 درجې، او بیا هم لکه د هرات ولایت په شان به معتدله او ګرمه هوا ولري. ورسیږ جلال آباد ښار ته، سبا ته به په جلال آباد ښار کې هم آسمان شینیدی تودوخې لوړه درجه 28.19 درجې، او د دغه اټکل له مخې بیا هم جلال آباد ښار به د معتدلې او ګرمې هوا شاهد وي. اوس هم قندهار ولایت، سبا ته به په قندهار ولایت کې هم آسمان شینیدی تودوخې لوړه درجه 15.12 درجې، او په قندهار ولایت کې به هوا د نورو ولایتونو په پرتله ګرمه وي. په پای کې هم غزنی ولایت ده، سبا ته به په غزنی ولایت کې هم آسمان لکه څنګه چې اټکل شوي شین ویدي تودوخې لوړه درجه 3.8 درجې، او د نورو ورځو په پرتله هوا لږ څه بدلون کړی او ګرمه شوي. لنډون لیدونکو دا د سبا ورځې د هوا حالاتو وړاندوینه، له ملتیا مو مننه. الله مو مل. له نبیلې حافظي څخه په مننې. که غواړئ چې زموږ د نن شپې د خبري ټولګه او د افغانستان سیمې او نړۍ تازه او په زړه پورې نور خبرونه هم وګورئ، زموږ د ویب سایټ پته په یاد ساتئ: www.arianonews.ae. له آریانا څخه د دې مهال خبرونه په همدې ځای کې رانغاړو. له ملتیا مو ډېره مننه کوم، خو تر لږ ځنډ وروسته په یو بحث سره چې پاکستان د لومړي وزیر او دغه راز ورسره د پلاوي سفر افغانستان ته څیړو، پکې بحث ته خبرونو ته دوام ورکوو. ستاسو د ملتیا پیله.